د خیبر پختونخوا نور سیمو په شان په ضلع ټانګ کې هم د څلورم اګست پولیس شهیدانو ورځ په عقیدت او احترام سره ولمنځل شوه، چې پکې د پولیس ډی پی او وقار احمد، ډیپټی کمشنر حمیدالله خټک، پاک فوج افسران، سکولونو ماشومان او د پولیس نور حکامو سره سره د شهیدانو خاندانو هم ګډون وکړو. په دې موقع مقررین وینا وکړه چې د ټانګ پولیس ځوانان د دهشتګردۍ خلاف په جنگ کې د شهادت ورکولو نه دا معلومه شوه چې د ټانګ پولیسو ملک لپاره خپل ځانونه قربانولی شي. زمونږ شهیدان زمونږ فخر دی، زمونږ د دفتر دروازې دوی لپاره هر وخت خلاصې دي. شهیدان زمونږ د سر ګلونه دي، زمونږ د سر د سر تاج دی. د دوی قربانې به مونږ ان شاء الله چرم نه هیرو. د دوی چې کومه فیملی ده، کومه د هغوی بچی دي، هغه مونږ زمونږ په یاد کې دي. په هر اختر شوقدر کې مونږ د هغوی کورونو ته ځو او د خپل عقیدت پیرزمنې ورته وړاندې کوو. او که څه دا شانتې خلک لور خور له څه تحفه وړي، هغه تحفې هم هغوی ولا وروړو. د دې بچی بیا په پولیس کې هم نوکری به هم وي. د شهید چې کوم دی، څنګه وایي چې شهید مړ کېږي نه، دغه شان دی. شهید مونږ سره په پولیس کې مړ نه وي. د شپېتو کالو پورې د ده تنخواه جاری وي، هغه پینشن بیا د هغې نفس شروع کېږي. په دې موقع ډی پی او ټانګ د شهیدانو بچو له تعلیم لپاره سکالرشپ چیکونه هم په حواله کړل. په آخره کې پیر سلیم شاه د شهیدانو لپاره خصوصي دعا وکړه. سلیم دانش، وحدت نیوز، ټانک.